بس یو بل اسانه عبادت چې په هغه باندې انسان جنت ته رسیږي هغه د پنځه وختو چې کوم سنن رواتب دولس رکاتونه دي د سنت لمونځ دي که یو انسان همیشه پر دې باندې مداومت او همیشه توب وکړي او هره ورځ د فرضي لمنځو سره سره دغه نفلي او د دا سنت لمونځ هم ادا کړي نو په دې باندې انسان جنت ته رسیږي. په دې باب کې یو حدیث راغلی دی چې هغه دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه حدیث کې فرمایي چې ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم ثنتي عشرة ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. وكم إنسان چې په پابندي باندې دا دولس رکات المنز چې هغه د سنت المنز دی دوه رکات سار د لمانځه مخکې دغسې دوه رکات د ماپښین د لمانځه مخکې څلور رکات د لمانځه وروسته دغسې دوه رکات ماښام د لمانځه وروسته دوه رکات د ماخصن د لمانځه وروسته دا دولس رکات. نو الله رب العالمین په دې عبادت باندې دته یو بنګله جوړي په جنت کې. دا حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی.